أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ګرانزده کوونکو، بیا هم د یو نوي درس سره ستاسو په حضور کې یم. د درس موضوع ده د مثلث ارتفاعګانې یا جګوالی. ارتفاع له هغه خط څخه عبارت ده چې د مثلث له ورا څخه پر مقابله زوله باندې عمود رسم شي او د دې مثلث لوړوالی یا جګوالی وښيي. دا چې هر مثلث درې راسه، درې زاویې او درې زولو لرونکی وي، نو د ارتفاعګانو شمېر هم درې دی. دلته قضیه داسې ده چې په هر مثلث کې ارتفاعګانې په یو ټکي کې سره متقطع وي. د دې قضیې د ثبوت په خاطر یو مثلث په پام کې نیسو. A, B, C. موږ دلته ترسیم کوو. ترسیم داسې کوو چې دلته د مثلث هرې زولې سره موازي خط رسم کوو، په داسې ډول چې هغه د مثلث یو ورا څخه تیر شي. تر هغې پورې باید دوام ورکړل شي تر څو د دریو زولو سره موازي خطونه په خپل منځ کې سره کټه کړي. مثال د ای بي زولو سره موازي خط رسم کوو. فرض کړئ چې دغه د دې ای بی زول سره موازی دی. د بی سی زول سره هم موازی رسم کوو. او د ای سی زول سره هم موازی رسم کوو. دلته د تکتو ټکي ته ایزبر وایو. دلته د تکتو ټکي ته بیزبر. او دلته د تکتو ټکي ته سیزبر وایو. فرض کړئ چې دغه د ای بی سی مثلث ارتفاع د بی سی زول سره ته ټکي ته اچ وایو. نو ترسیم کې یاد لرئ، ترسیم کې موږ د مثلث هر زول سره موازي خطونه داسې رسم کړو چې د مثلث راسون څخه تیر شي، تر هغې پورې دوام ورکوو چې په خپل منځ کې سره کټه کړي. دغه زموږ څه شی شو؟ ترسیم. نو دلته لږ وضاحت ورکوو. ترسیم کې ترسیم که موږ دغسې لیکو چې ای بی موازي د ای زبر بی زبر سره، ای سی موازي د ای زبر سی زبر سره، بی سی موازي د بی زبر سیزا برسا. نمون کتر سیم که وقت فرضیه که دوا سی باید چی ای ایچ ده ای بی سی مثلث ارتفاع ده. مطلوب مداده چی ده ای بی
سي مثلث. دري واړه هد خزانه په یو ټکی کې سره متقاطی وی. ثبوت ها د ثبوت په خاطر موږ دلته د ای بی سی بی زبر شکل په پام کې نیسو. A, B, C, B, زبر په دې شکل کې لیدل کېږي چې د A, B, زبر زوله د B, C, زوله سره موازي ده او هم مساوي. A, B, زوله د B, زبر C, زوله سره موازي او مساوي ده. دا چې دوه په دوه مخامخ زوله موازي او مساوي دي، نو موږ ویلی شو چې A, B, C, B, زبر شکل چې دی دغه یوه متوازیر ازلال دا چې دغه یوه متوازیر ازلال ده، نو موږ دغسې لیکلی شو چې ای بی زبر زوله مساوي ده د بی سي زوله سره. دې ته که موږ لومړی رابطه ووایو، اوس په دغه ځای کې یو بل شکل پام کې نیسو. ای سي بی سي زبر ای سي بی سي زبر په دې شکل کې هم ای سی زبر زوله د بی سی زوله سره موازی او مساوي ده. ای سی زوله د بی سی زبر زوله سره موازی او مساوي ده. نو موږ ویلی شو چې دغه شکل هم یوه متوازی ازلال ده. دا چې دا هم یوه متوازی ازلال ده، موږ لیکلی شو چې ای سی زبر زوله مساوي ده د بی سی زوله سره. دې ته که موږ دوهمه رابطه ووایو، د اولې او دوهمې رابطې په پام سره که دلته وګورو، د مساواتو یو طرف مساوي دی، ویلی شو چې د مساواتو بل طرف به هم مساوي وي. نو لیکو چې ای بی زبر مساوي کېږي د ای سی زبر سره. ښه، دغه اړیکه زموږ او تاسې باید په فکر کړو. اوس دلته موږ په فرضیه کې ویلي وو چې ای ایچ د بی سي زولې ارتفاع ده، دا چې د په بخښنې سره د ای بی سي مثلث ارتفاع ده پر بی سي زوله باندې. نو موږ ویلی شو چې ای ایچ په مود پر بی سي باندې ده، دا چې بی سی موازی د بی زبر سی زبر سره وو، لکه موږ دلته په تقسیم کې دغسې خبره کړې وه. نو موږ ویلی شو چې ای ایچ
امود بر بی زبر سی زبر باندې همده. اوس په دغه ځای کې ایچ په یو وخت کې پر بی سی او بی زبر سی زبر باندې امود خط دی. دا چې دغه خط د بی سی پر زوله باندې د ایرا څخه ارتفاع وه، نو دغه خط د لوی مثلث لپاره څه شی دی؟ عمودي نصف دی. عمودي نصف پر دې اساس دی چې موږ ویلي وو ای بي زبر زوله مساوي ده د ای سي زبر زوله سره. دا چې دغه خط د بي زبر سي زبر زوله پر نیمایي باندې عمود دی، نو موږ ویلی شو چې دا د دې زولې عمودي نصف دی. او د بل اړخه دا د کوچني مثلث ارتفاع ده. همدغسې که موږ دلته هم د مثلث ارتفاع رسم کړو، دا هم د لوی مثلث یا د ای زبر بی زبر سی زبر مثلث څه شی دی؟ عمودي نصف دی. همدغسې که یوه بله ارتفاع هم موږ رسم کړو دغسې، دا هم د لوی مثلث عمودي نصف او د کوچني مثلث ارتفاع ده. دا چې موږ په تېرو قضیو کې ویلي وو چې عمودي نصفونه د یو مثلث په یو ټکي کې سره متفاوتې وي، نو موږ ویلی شو چې دلته د مثلث ارتفاعګانې هم په یو ټکي کې سره متفاوتې دي. ښه ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې پر درس باندې پوه شوي وی. بیا چې د یو بل درس سره ستاسو په حضور کې حاضرېږم، د الله په امان.